د افغانستان سره له سیریز چې پاکستان څه غوښتل ترلاسه کړل، بالاخره پاکستان لوبډلې وشو کولې افغانستان ته د درې ورځنیو لوبو په لړۍ کې ماتې ورکړې، یعنی درې واړه سیالۍ ته وګټلې او افغان لوبډلې وایټ واش کړه. دا لومړی ځل و چې افغانستان لوبډله په سریلانکا کې د پاکستان کوربتوب کوي او درې ورځنۍ سیالۍ ورسره ترسره کوي. افغانستان لوبډلې ډېره هڅه وکړله خو بیټنګ په دوو سیالیو کې ناکام او بیټنګ هیڅ ونه کړل. په درېیمه سیالۍ کې جیتورونه دو زوینه د افغانستان لپاره ډېر زیات مهم دي. میډل آرډر کې بیټنګ باید ښه ترسره شي او همداشان جیتورونه یا وروستي اورونو کې د منډې ژغورنه. امید حسن هم چې د افغانستان لوبډلې د فاست بالینګ روزونکي دی هغه دا خبره وکړله چې جیتورونه یا وروستي اورونو کې موږ څه ډول منډې ژغورلی شو. دغه یېریا ده، دغه ځای ده چې موږ پرې باید کار وکړو. همداشان میډل آرډر کې بیټنګ، میډل آرډر کې باید مسؤلیت والي ټول لوبغاړي ترڅو یو ښه سپورټ ورکړي ټیم له لوبډلې لپاره، منډې وکړي، پارټنرشپ ملګرتیا وي جوړې کړي. ځکه وړیا کرکټ دی او میډل آرډر یا منځنۍ برخه په یو ورځنیو سیالیو کې خورا مهم رول لري، باید ترسره کړي. خو پاکستان لوبډله بالاخره بریالۍ شوله. د دوی فاست بالینګ ډېر زیات په زړه پورې، بیټنګ اړخ کې که وګورو میډل آرډر یې هم لو آرډر هم په وروستۍ لوبه کې ولیده. همداشان الله ونران یې هم ښه و، ټاپ آرډر کې هم ښه ریسپانس ښه ځواب ورکړل شو او بالاخره په ټوله کې ټیم ورک و د پاکستان لپاره چې وی شو کولی افغانستان په درې ورځنیو سیالیو کې وایټ واش کړي او دغه لړۍ په خپل نوم پای ته ورسوي. پاکستان لوبډلې له دغه سیریز همدا غوښتل او بالاخره مینوالو هم دا ویل په لومړي سر کې کله چې سیریز پیلېده د افغانستان په وړاندې چې دغه سیالۍ کې پاکستان 3-0 وګټي نو پاکستان لوبډله به د نړیوال درجه بندۍ یا د ورځنیو لوبو په نړیوال درجه بندۍ کې لومړی مقام خپل کړي او بالاخره دغه څه یې ترلاسه کړل. ځکه پاکستان لوبډله له تېرې سیالۍ یا وروستۍ سیالۍ د افغانستان په وړاندې چې ترسره کړه او وی ګټله، دوی وشو کولی د آی سی سی یا کرکټ نړیوال شورا د یو ورځنیو لوبو په نړیواله درجه بندۍ کې دوی لومړی مقام خپل کړ. دوی د 1900 رایټنګ پوینټ سره لومړی مقام لري، 1903 پوینټ بیا آسټرالیا لري دوهم مقام دی، دریم بیا انډیا دی یا هند دی په 1903 رایټنګ پوینټ سره. همداشان څلورم مقام نیوزیلینډ لري 1904 پوینټونو سره. همداشان انګلینډ بیا پنځم مقام لري 101 رایټنګ پوینټ دی. همداشان ساوت افریقا 101 رایټنګ پوینټ لري او دوی شپږم مقام لري. بنګلادیش بیا اووم مقام لري له ځان سره 95 رایټنګ پوینټ لري. سریلانکا اتم مقام لري او 8 رایټنګ پوینټ لري. افغانستان بیا نهم مقام کې دی، 4 رایټنګ پوینټ لري. ویسټ انډیز لوبډله بیا په لسم مقام کې ده او 8 رایټنګ پوینټ لري. نو پاکستان لوبډله اوس وخت کې د نړۍ لومړۍ شمېره لوبډله ده په یو ورځنیو سیالیو کې او دوی دغه څه ترلاسه کړل. دوی لپاره ډېر زیات مهم و دغه سیریز د سپین بالینګ خلاف د دوی لوبه. همداشان څه ډول ځان اجست کړي، څه ډول ځان را جوړ کړي د اسیا جام وړاندې او دوی